د نوکرۍ په خاطر سعودي عرب ته تلون کې یو جنۍ خپله قصه کوي. وایي چې زما د کپیل ښځې به زه وهلم ټکولم به، او چې کله به هغه ستړې شوه نو بیا به د کور نورو خلکو هم وهلم. سلامونه او احترامات دوستانو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یئ. دا چې دې ښځې نور څه ویلي دي دا ټول معلومات تاسو ته په همدې ویډیو کې درکوم. د ویډیو تر اخره موږ سره اوسئ. قدرمنو دوستانو، ډیری هغه خلک چې په بهر ملکونو کې مسافر دي هغوی ته به معلومه وي چې د غریبو ملکونو خلک د سړو سره سره یې ښځې هم د روزګار لپاره د خلیجي یعنی د عرب ملکونو مخ کوي او هلته د کاروبار لپاره ځي. خو د بدقسمتۍ خبره دا ده چې د دوی حالت بیا په خلیجي یعنی عربي ملکونو کې ډیر زیات خراب وي او هلته پرې بیا ډیر ظلم کوي. ځینې وختونو کې خو حالات تر دې پورې خراب شي چې د بعضې ملکونو سفارتخانو خپل ځان سره محبوس ټکانې او ځایونه جوړ کړي دي چېرته چې د هغوی د ملک خلک د ډیر ظلم د وجې راوتښتي او هغوی ته یعنی سفارتخانې ته پناه راوړي، نو بیا هغوی ځان سره پټ ساتي، پناه ورکوي تر دې پورې چې هغوی بیرته خپل ملک ته راولیږي. همدغسې یوه واقعه د بنګلادیش یوې 28 کلنې ښځې خالد اختر سره هم مخې ته راغلې ده چې د خپل کپیل او کورنۍ نه راتښتېدلې وه او د بنګلادیش حکومت پناهګاه ته یې پناه راوړې وه. هغه وایي چې زه خوشقسمت یم چې ژوندی خپل ملک ته بیرته راورسېدم او په ژوندي رارسېدو کې کامیابه شوم. د میډل ایسټ آی د رپورټ مطابق خالد اختر چې کله د بنګلادیش په شاه جلال انټرنیشنل ایرپورټ باندې ښکته شوه نو د هغې په سترګو کې اوښکې وې. هغه د دې ځای نه 250 کیلومتره لرې راجشاهي ډسټریکټ ضلع ته تلله چېرته چې د دې کور و، د کوم ځای نه چې دا د ښه ژوند تیرولو لپاره مجبوره شوې وه چې بهر ملک ته لاړ شي، مزدوري وکړي او ښه ژوند تیر کړي. خو د افسوس خبره دا وه چې دغه د خوشحالۍ په تکل باندې تلي جنۍ بیرته د دردونو او غمونو سره واپس راغله. هغې چې کله د خپل کپیل د کورنۍ حال بیانوه نو ډیر زیاتې ژړل او ویلې چې په هغه کور کې په ما باندې ډیر زیات ظلم کېدو، او ویل به چې دا یوه ورځ نه وه، ما سره به هره ورځ دغسې خراب سلوک کېدو، کله به چې زه وهلم او د کور یوه ښځه به ستړې شوه نو په نسه خبره باندې به بلې ښځې په ما باندې تشدد کولو او وهلم به یې. هغه وایي چې زما د سوځولو کوشش هم شوی دی او ویلې چې دا یو ځل نه بلکې 100 ځله ما سره دغسې سلوک شوی دی. دوستانو، تاسو ته به معلومه وي چې د نورو ملکونو په شانتې د بنګلادیش ښځې هم د کورنۍ خادمانو په طور باندې سعودي عرب ته ځي او هلته خدمتونه کوي. خو د خفګان خبره دا وي چې په دغه ښځو باندې د سعودي عرب کفیلان او د هغوی ښځې ډیر زیات ظلم کوي او بدترین سلوک ورسره کوي. د دې لپاره د بنګلادیش حکومت په سعودي عرب کې په مختلفو ځایونو کې محفوظ ځایونه جوړ کړي دي چېرته چې د کور نه تښتېدونکې ښځې هلته ورځي او هلته بیا پټې ساتل کیږي او بیا د هغې نه وروسته بیرته خپل وطن ته رالیږي. همدغسې 3 میاشتې د کپیل په کور کې د بدسلوکۍ نه تنګه خالد اختر هم همدغه ټکانې ته راتښتېدلې وه او پناه یې اخیستې وه. خو دا ډیره زیاته خوشقسمته وه چې د پناه لپاره محفوظ ټکانې ته راغلې وه او بالاخره خپل ملک ته سلامت او ژوندی راورسېده او خپلو دوو بچو ته بیرته راغله، یعنی د دې دوه بچي هم. دوستانو، دا خبر تر همدې ځایه و. ډیره مننه کوم چې ویډیو مو راسره تر اخره وکتله. که غواړئ چې د دې خبر په اړه نور معلومات ترلاسه کړئ نو مهرباني وکړئ په لومړني کمنټس کې تاسو دا هر څه کتلی شئ. زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کول مو هیر نشي. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. الله پامان.